الله الرحمن الرحیم دلوی مهربان خدای په سپیڅلي نامه د کابل ښار درنو او پیاوړي ولسه مشرانو سپینګیرو خویاندو او ورونو السلام علیکم و رحمت الله و برکات زه د کورنۍ چارو د وزارت په توګه وزیر په توګه خپل ټول امنیتي او دفاعي ځواکونه امنیتي حوزې د امنیتي ملي مبرزې همدارنګه د خاص کتات د کابل کې د نظم د جوړولو دپاره تابع شوي دي دا اوس په ښار کې ځای په ځای کیږي خلک د هیڅ تشویش نه کوي ښار په امن کې ده هر هغه څوک چې د ښار د بې نظمۍ سبب ګرځي په غوسه او قاطعیت به د هغوی غوسره برخورد کیږي د ښار مسؤلیت تضمین ده په ښار حمله نه کیږي